چه سورة دمخي هم بدي ناك باني دلتا جلسة شئوا چه باغي ده هر سولت حاصلو او داغي با وجود تاسا غطول و قتلو وچه او پلاو جلسة وا نن الحمدلله دا خلق پخپل راغلی دی گاڑی را وست دی یو روپے ورطا چاند ورکڑے خود عمران خان سر امیر دا زکا بدی پندال کے موجود دی مرگرا تاسو ټول ته دای درې ورځې پاتې دي الیکشن ته دلته چې ان شاء الله موږ وځو نو تا به موږ دا چې هر یو مشر هر یو نوجوان هر یو زلمی دا به موږ پرس ګڼو چې د اټ تاریخ پورې به موږ کور کور ته ځو او د عمران خان پیغام به ان شاء الله کور کور ته ځو درې واړه سیمه خان صاحب ته په تحفه کې ورکړی وو دې غیور امامه د بیت نشان نه بغیر به ان شاء الله موږ ثابتو او دا درې واړه سیمه به ورته په ګفت کړو دا کوم جذبه چې ستاسو ده دا کوم جنون چې ستاسو دی دا د اټ پرواری پورې برقرار وساتئ ځکه چې دا څومره ظلمونه زمون د ورکر نه د لیډرشپ پورې موږ برداشت کړه دا د دې ورځ لپاره موږ برداشت کول چې یو ځل خو ته د الیکشن ته راشه انشاءالله د دې ټولو ظلمونو بدله کړو انشاءالله